نن چې محترمو زمونږ کومه وظیفه ده ډېره زیاته عظیم شانه او ډېره بهترینه ده. محترم مسلمانانو خویندرونو د الف لام میم وظیفه ده زمونږ نن او ورسره د قرآن مجید د یو سورت وظیفه ده. انشاءالله العزیز تاسو دا وظیفه وکړئ، الله پاک به ستاسو هر قسمه حاجت پوره کړي. الله پاک به ستاسو هر قسمه مسله دا به ختم کړي. داسې حاجات چې ستاسو په ذهن کې په تصور کې هغه ناممکن تصور کېږي چې یاره د دې کېدل دا نه کېږي. که تاسو ګورئ داسې ناممکن مشکلات چې ستا په ذهن کې را تصور سات شوي چې یاره دا خو نه کېږي او حل کېږي نه، انشاءالله العزیز داسې بهترینه عظیم شانه وظیفه درخوایم. الله پاک په دې باندې ستاسو هر قسمه مسله دا به ختمه کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربانه رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. محترم مسلمانانو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده ډیره زیاته پاورفل ده او ډیره زیاته عظیم شانه ده او ډیره زیاته محترمه ناشنا ده. ځکه د الف لام میم وظیفه او الف لام میم کې چې کوم برکات الله پاک دی دي هغه د ویلو نه، هغه د ذکر کولو نه، دا محترم دا بار دی. یاد ساتئ محترم، الف لام میم د پیغمبر علیه السلام او د الله پاک ترمنځ د یو راز دی او دا راز الله پاک د قیامت په ورځ نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته ښکاره کوي او دې ته محترم ویل کېږي حروف مقطعات ته ویل کېږي. ځکه ته حروف مقطعات ویل کېږي، قطع کرنا قطع کول قطع نو دا بیل ویل کېږي، ځکه ته حروف مقطعات دا ویل کېږي. محترم مسلمانانو، که په ژوند کې به تاسو باندې حالات راغلي وي او ناممکن حالات دي، نو همدا وظیفه دا ستاسو لپاره ده او هم نن شروع کړئ انشاءالله العزیز. روزانه په دې ترتیب په دې طریقه کار باندې وظیفه کوئ، انشاءالله العزیز ډېره زیاته فایده وکړي. محترم مسلمانانو خویندرونو، وظیفه ډېره زیاته کمال ده او که ځان د کمال کوئ نو په دې باندې ضرور به ضرور د عمل وکړئ. څومره مشکلات دي ستا مشکلات به الله پاک د خزانو سوی، څومره حاجات دي ستا حاجات به الله پاک د خزانو سوی نه، د تمام انسانیت را جمع شي د الله پاک نه په یو ځل باندې غواړي او د چا چې سم پکاري سا الله پاک ته بیل بیل وایي الله زما دا پکار دي دا یې پکار دي او په مختلفو ژبو کې ورته وایي، بیا م الله پاک سکي تاسو پته شته په دې ټولو خلکو د الله پاک رزق ورکړي. الله پاک په خدای کې کومه محترمونه راځي. ها زمونږ داسې رب دی، زمونږ داسې ذات دی یار، دومره ناشنا رب دی زمونږ. الله وایي که دا تمام انسانیت زمانه وغواړي دې ټول له ورکړه وکړمه، بیا هم زما خدای کې کومه نه راځي، دا ټول نافرماني شروع کړي نو بیا هم کومه نه راځي. او که دا ټول زما حمد و ثنا شروع کړي نو بیا هم زما خدای داسې واقعي نه، نو پته لګي چې الله پاک ډېر زیات پاورفل دی. د هغې خزانې دا لا محدود دي. ځکه د آدم علیه السلام نه وانه اوسه پورې څونه خلک تېر شوي په دنیا کې، څومره خلک تېر شوي دي. هر چا الله پاک د هغه وس مطابق پیسې مو ورکړي، دولت هم ورکړی، خوراک هم ورکړی، ځمکې هم ورکړی، ګاډۍ هم ورکړی، سورلي ورکړی، دا ټایم مناسب و چې سوه دا ټایم مناسب چې کوم خوراک و سیز خپل بنده د محترم دا ورکړی دی. الله پاک خزانې ډېرې زیاتې پاورفل دي. نو موږ چې کله وظیفه کوو د وظیفې مطلب او مقصد دا دی چې موږ تاسو راولو د الله پاک د ذکر هم کښېنو او بیا کار به تاسو کې دی نو ذکر تاسو کې د زړه نه او بیا داسې دعا وکړئ چې الله پاک یې قبوله کړي. بس موږ صرف د بندګانو او د الله پاک منځ کې روغ غونډې راولو چې یاره داسې کلمات وښایو. یو بنده راولو په جنماز الله پاک ته کښېنو، ای پروردګاره د دې سړي حاجت را پوره کړه. الله پاک د دې سړي د دې زنانه مصیبت په دې باندې دی یا حاجت دی، الله پاک حاجت له پوره کړه، مصیبت ته ختم کړه، پریشانۍ ول ختم کړه. نو که تاسو ګورئ څومره ناشنا حساب کتاب دی یار. الله سوچت کړه الله پاک نه وغواړه یا الله زما دا مسله ده او ما له حل کړي.
څومره به صدق او څومره ساده دا به انشاءالله قبلیږي، لازما به قبلیږي. د وظیفې ترتیب او طریقه کار به داسې شي چې تاسو به چارندام کې دا وظیفه کوئ. چارندام وکړو، یو شپېرې به تاسو درود ابراهیمي وایي، د مانځه درود شریف او تاسو به سل پېرې وایي الف لام میم. دقه شانتې دا راښکل غواړي، داسې نه چې الف لام میم غلط دی. الف لام میم او تاسو سل پېرې وایي، ښه په قلار، ښه په اطمینان، ښه په توجه باندې. بیا به تاسو د هغې نه بعد یو څلوېښت پېرې به سورة الاخلاص ووایي، قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دا به ووایي او بیا به د هغې نه بعد تاسو درود ابراهیمي ووایي او بیا به د هغې نه بعد تاسو دعا وکړئ، خو داسې دعا چې په زړه پورې دعا وي. کوشش وکړئ محترم وظیفه به خپله هم وکړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ. الله پاک هم ډېر زیات خوشحال آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.